د تهجد رکعاتونه سودی او د دې فضیلت سری زما محترمو فرایض نه پس دا 15 وخت مونږ په مونږ تاسو الله فرض کړی دی نه پس درجه د تهجد ده حدیث کې راځي الله خپل شان خداوندی سره د شپې په د اخر حصہ کې د لومبني اسمان تراشي او باقاعده اعلانات کیږي هل من سائل شته څوک سوالګری چې سوالو کې سوال قبول کړ هل من تائب شته څوک توبه ولا چې توبه وباسي توبه قبول کړ هل من مستغفر څوک بخنه غوښتون کې شته چې بخنه وغواړي زور ته بخنه وکړي نو دغه وخت کې به خوش قسمت انساني چې را پاسي چاردامو کې او د تهجد منځو کې او د لا سوچت کې چې الله ز سوالګرم ز در نه سوال کوم یا الله ز در نه معافي غواړم او زما دا شرعي حاجات دی الله دارله پوره کړي او یا الله ز ګناګار او زما دا ګناهونه معاف کړي الله زما مغفرت وکړي دا خوش قسمت انسان دی د تهجد 2 رکعات منځ د دنیا مافیهانه افضل دی یو کس د ټولي دنیا مالک شو او دا ټول دنیا د الله په نوم باندې صدقه کړه ورکړه بل کس د شپې تهجد وکړ 2 رکعاته د اجر او ثواب دا غنه زیات دي نو زما محترم تهجد منځ اهم منځ دی عائشه رضی الله عنها فرمای پیغمبر اسلام با د شپې یو لس رکعاته منځ کو 8 رکعاته تهجد او 3 رکعاته ویتر د تهجد کم از کم منځ دا 2 رکعات دي او زیات نه زیات دا 12 رکعات پیغمبر علیہ السلام مستقل عادت مبارکه دو چې 8 رکعات تهجد منځ وکاو الله جل جلاله فرمای ومن الليل فتهجد به نافله لك عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا پیغمبر علیہ السلام تعالی حکم کړو چې تهجد منځ کو او دا د صحابه کرامو طریقه وا چې دا وی تعریف الله قران کې بیان کړی تتجافى جنوبهم عن المزاج يدعون ربهم خوفا وطمعا د دې خلکو دا شاګان او دا ډړې دا د شپې د بسترونو لري او دوی به د الله نه دعاګانې غوښتي دا الله خوف او د الله امید دا د دوی په زړه کې او د الله عبادت به کو الله ته به سجدي لګولي او الله نه به دعاګانې غوښتلي تهجد دا د پیغمبر علیه السلام عمل دی تهجد موږ دا د صحابه کرامو عمل دی او د مؤمنانو کوم صفات قران بیان کړی دي والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما چې د الله خاص بندگان هغه دي چې هغه شپه تیری د سجدي په حالت کې او د قیام په حالت کې نو د شپې تهجد مدینه منوره کې صحابه کرام شپه تقسیم کړیو مسجد نبوي کې به د شپې نیمه شپه شپږم اذان کېده او د اذان اوس ملتکی د دې اذان مقصد بدو چې نیمو صحابه کرامو به مسجد کې مونږ کو عبادت په کو ذکر اسکار تلاوت دعاګانې نو اذان به شو نیم صحابه کرام هغه به کورونو کې آرام کو اذان به شو ليرجي القائم ويستيقظ النائم مقصد به د دې دو چې کم خلق عبادت کوي هغه کورونو ته لاړ شي آرام او کم خلق کورونو کې آرام کوي هغه مسجد ته راشي عبادت کی پیغمبر علیہ السلام په خپل دومره درکاتونه کول قام النبي صلی الله علیه وسلم حتى انتفخت قدماه پیغمبر علیہ السلام به دومره درکاتونه کول خو کې پړسو پیدا شو فقیل له قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تاخر یا رسول الله تاسو هم مخکې رسو ټول ګناهونه الله معاف کړي تاسو ولې ځان دونه مشقت کې اچوي پیغمبر علیہ السلام فرمایل افلا اكون عبدا شکورا ایا زه د الله شکرګزار بنده جوړ نشم د شپې دوه درکاتونه او دې دعاګانې او جړاګانې امت د پاره د ټول امت مسلمه د پاره زما محترمو چې موږ او تاسو د دې اهتمام کو کم از کم 2 رکعات تهجد زیات نه زیات 12 رکعات تهجد منځ او دا به 2 رکعات کو نو د دې اهتمام کو حدیث کې راځي کم کس چې مستقل پابندۍ سره د تهجد منځ کوي دله به ترغه پورې مرګ ناراضي تر سوچ ته الله خپل ولی جوړ کړي او د سره به د قیامت پر ورځ آسان حساب کتاب کیږي او په آسان حساب کتاب نه پس الله به د جنت ته داخل کړي الله دې مونږ تاسو ته د تهجد اهتمام را نصیب کړي